Thank you so much. ولسمش اوباما د جمعې په ورځ د ملي امنیت پروګرامونو کې د یو لړ بدلونونو خبر ورکړ چې پکښې د امریکا د بارنۍ هوادونو متحدینو جاسوسي ختمول او دغه راز د حکومت لخوا د میلیونونو امریکایانو د ټلیفونونو معلوماتو پر سر عدلي څارنه هم شامله ده. اوس باید خبره روښانه کړو. زموږ استخباراتي ادارې به په ټوله نړۍ کې د عامو ملکي وګړو په پرتله د حکومتونو د مقاصدو په اړه د معلوماتو راغونډول جاري ساتي، لکه څنګه چې د نړۍ د نورو هیوادونو استخباراتي ادارې دا کار کوي. موږ به یوازې له دې وجې معافي ونه غواړو ځکه چې کیدای شي زموږ د ادارو خدمات ډیر اغیزمن وي، خو د هغو هیوادونو مشرانو او حکومتونه چې موږ له نږدې کار ورسره کوو او د هغو په همکاریو موږ تکیه کوو باید په دې باور واوسي چې موږ د دوی سره د اصلي ملګرو په شان چلند کوو. هغه بدلونونه چې ما یې اوس امر وکړ د همدې لپاره دي. ښاغلی اوباما وویل د امریکا متحده ایالات به د بارانیانو او د خپلو متحدینو د مشرانو تر هغه جاسوسي ونه کړي تر څو چې د امریکا ملي امنیت د پام وړ وجه ونه لري. د امریکا د ملي امنیت اداره چې کوم تاکتیکونه کارول د نیویارک ټایمز ورځپاڼې په دې اړه د چهارشنبې په ورځ یو مقاله خپره کړي چې دغه ادارې په څه ډول په ټول نړۍ کې په 30,000 کمپیوټرونو کې د یو ډول کمپیوټري سافټویر پروګرام ځای پر ځای کړی و. په دغه مقاله کې راغلي چې د ملي امنیت ادارې د یوې ساحې مخفي ټکنالوژۍ څخه کار اخیستی و چې کمپیوټرونو ته ورننوځي او هلته پراته معلومات سره بدل کړي، په داسې حال کې چې هغه کمپیوټرونه د انټرنیټ سره وصل هم نه وي. په واشنگټن کې د انټرنیټي امنیت یو کارپو جیمز انډریو لویس وای دغه ټاکټیکونه له هغه ډیر جلا دي چې له مخې باید د ملي امنیت ادارې معلومات راغونډول. هغه داسې وویل د ملي امنیت اداره 15 کاله له مخه د یو مشکل سره مخامخ شوه په هغو لارو چارو چې دوی به ترې معلومات راغونډول او دا په یوه شپه ټول بدل شول او دا زوړ سیستم چې د لرې پرتو سیمو ته د ټلیفونونو او مخابراتو نورې چې کومې شبکې وي ټول انټرنیټ ته واوښتې. جیمز لویس وای انټرنیټ هیڅکله هم خوندي نه دی پاتې سوی. هغه وای د امریکا ملي امنیت ادارې داسې پیچلې ټاکټیکونه جوړ کړي دي چې خپل هدفونه په نښه کړي چې کله د انټرنیټ څخه کمپیوټرونه وصل هم نه وي. هغه وای ټکنالوژي چې څومره نور پرمختګ کوي هغه د دې توقع نه لري چې جاسوسي دغه لوبې دي ودرېږي. ښاغلی اوباما دغه اعلان وروسته له هغه کړی چې د امریکا د استخباراتو د راغونډولو په اړه د هغه دې وینا ته له ډېره وخته انتظار کېده چې له تیرو څو میاشتو راهیسې د ملي امنیت ادارې یو پخواني قراردادي ایډورډ سنودن د دغې ادارې په یو ډېر لوی شمېر محرم اسناد خپره کول پیل کړل. د امریکا ملي امنیت اداره وایي چې له دې مخکې چې ایډورډ سنودن روسیې ته وتښتي او هلته سیاسي پناه واخلي هغه 1.5 میلیون اسناد غلا کړل.